پاکستان فارست انسٹیٹیوٹ پیښور په کال 1968 کې جوړ کړی شوی دی. په دې کې دننه ځنګلاتو، ونو بوټو او ځناورو حواله سره یو عجایبګر هم موجود دی. په دې کې د پاکستان اوه مختلف قسمه ځنګلاتو، هر یو ځناور، بوټی، لرګی او د هغه سمپلې تصویرونه او چارټونه موجود دي. د یادونې وړ ده چې پیښور فارستری عجایبګر کې 3.5 کاله زوړ لرګی دیودار هم موجود دی، کوم چې خپل زیات عمر لرلو او د زیات اوچتوالي له وجې ډیر مشهور دی. اس کی عمر کا تعین اس کے جو اندر یہ گول رنگز آپ نظر آ سکتے ہیں، آپ کو دیکھتے ہیں، تو وہ اس کا تعین، اس کی عمر کا تعین اس کے اینول رنگز ہم اس کو کہتے ہیں، اس کی کاؤنٹنگ سے جو ہے نا پتہ چلتا ہے. اور جب اس کو کاؤنٹ کیا گیا تو اس کی ایج 350 سال جو ہے وہ پائی گئی. اور یہ تقریباً جو ہے یہ درخت جو ہے وہ 10,000 فٹ کی بلندی کے اوپر جو ہے یہ افزائش ہوتے ہیں، اور اس کی اپنی ہائٹ بھی مور دین 100 فٹ اس کی ہوتی ہے. اور یہ ہمارے پاس جو درخت ہے یہ ہمیں کاغان سے، اس کی جو لاگ جو ہے یہ کاغان سے ہمیں یہ ملا تھا. دینا علاوہ پاکستان فارسٹری میوزیم کے دا کروڑوں کالا زوڑ لرگئے ہم موجود دے، کوم ته چې پیټریفاید سټمپ ویلی شي. د ځنګلاتو ماهرینو وینا ده چې هوا او اوبه نه میلاوېدو له وجې کروڑونه کاله پس ځمکه کې دننه پیټریفاید سټمپ لرګی لکه د کاڼي شکل خپلوي. میری بیک سائیڈ پر آپ کو جو پتھر نما لکڑی کا سٹمپ نظر آ رہا ہے، ایکچولی یہ پتھر نہیں ہے، یہ پیٹریفائڈ سٹمپ ہے. اور یہ اس کے متعلق یہ ہے کہ ہمارے ایک پی ایف آئی کے سائنٹسٹ تھے ڈاکٹر اے آر بیگ صاحب، انہوں نے جولائی 1969 کو اس کو اٹک سے، موجودہ اٹک اس کا سابقہ نام جو ہے کیمل پور کہتے تھے، وہاں سے ٹھٹی کا علاقہ تھا، وہاں سے اس کو جو دریافت کیا تھا. اور وہ 1969 سے یہ ہمارے پاس میوزیم کا حصہ ہے. اور ایکچولی ایسا ہے کہ یہ لکڑی کا یہ سٹمپ جو ہے وہ کروڑوں سال زمین کے اندر جب رہتا ہے تو اس کو کوئی روشنی وغیرہ نہیں ملتی، تو یہ فاسلز بن جاتے ہیں. پیښور فارسٹری عجائب گھر کے دا پاکستان وائلڈ اینیملز مختلف تصویروں اور نمونے ہم اخودے شوی دی. سو فار ان پاکستان وی ہیو دا 188 میمل سپیشیز اور 666 برڈ سپیشیز اور 174 دے کے ریپٹائلز. پاکستان کی دا کمیو نیشنل اینیمل دا دیٹ از مارخور، اور نیشنل برڈ دا دا چکور دا، اور دا اکارڈنگ ٹو دیئر ہیبیٹیٹ دل تمگا ایگزبٹ کرے دا. اور ددی کی دا سو لگو گری چی مارخور کے پنزا اقسام دا دلتا بیاسنگا چی مار ریپٹائلس خبرہ کرے دا نو ریپٹائلس کے تاسو گری چی وی ہیو ٹو ٹائپس آف دا کروکوڈائلز. پاکستان فارسٹری عجائب گھر کتلو لپاره په خصوصی توګه طالب علمان، ریسرچرز او تاریخ دانان هم راضی د عجائب گھر عملی لخوا دوی د ځنګلاتو فائدونه خبرول شي، او ورسره دا خبرتیا هم ورکوي چې ځمکه کټاونه بچکی دول لپاره ونی بوټي او ځنګلات څومره فائدہ مند دي. پاکستان فارسٹری میوزیم د پیښور خار په تاریخ کې یو ځانګړی حیثیت لري، ځکه چې دلته عام طالب علمانو نه علاوه هغه طالب علمان هم راځي څوک چې ځنګلاتو حواله سره ریسرچ یا نور زده کړې کوي. هغوی لپاره هم دا ډېر زیات اهمیت لري. د کیمرامین فرحان الدین سره فواد شینواری، پیښور.